خبر نومان سپر مقدسه احمد زید او دابم پینزو دو کلکی خبر پروگرام بایم خیلی اغلاس اغلی احمد زید دیر منان دیلان دوائی مقدسه احمد زید چوک ده مقدسه احمد زید طولانی زفالا پا حقوق کلیسان ساو شایر لیکوالا و خبری علاپات سو طولانی زفال چمو کردی پا چمر وقت که در چمر وقت رئیس طولانی زفالی تو نکم مبارزه می د متعلمیت له دوره واخو 15 کال کیږي چې ما یو ادبی بهیر جوړ ک او وروسته می هغه په ټولنه بدل ک په لومړی کې مده خزو لپاره په فرهنګي برخه کې فعالیتونه شروع کړ بیا می د ټولنه په هر برخه کې ستونزې پیدا کړي د ولسونو غږ پورته کړ مبارزه مو د څه لپاره کول او څه مبارزه هغه وخت کې کله چې ټولنه ناروغه او په ټولنه کې ستونزې وي نو دا چې په ټولنه کې ستونزې وي د دې لپاره چې د هغه ستونزو د مخنیوي لپاره او د ولسونو مبارزه مو څوه مبارزه مې په لومړیو کې د پټو استعدادونو راښکاره کولو د بېلګې په ډول باید ویم چې زه خپله شاعره وم د کله چې شاعره کېدم نو ډېرې ستونزې وې راته ما د دې لپاره چې هغه خویندې په کورونو کې د استعداد د یوې لیکوالې او شاعرې په صفت راښکاره سي د ښار په لسو لیسو کې او ولسوالیو کې مې کمیټې فرهنګي جوړې کړې او 450 شاعران مې له ځانه سره راجستر کړې او د هغوی په روزنه باندې مې کار وکړ اوس مو چې ولسي جرګې ته ځان نوماند کړی څه غواړئ زه په کول کې داسې اولویت باید سي په ولسي جرګه کې داسې څه غواړم هغه کېدای ډېر لوی اوسي خو په اولویتونو کې غواړم زه په ګروپي شکل د قانون د تطبیق له لارې د شفاف ادارې او ښې حکومتولۍ لپاره کار وکړم قانون تطبیق ګروپي شکل یعنې څنګه کېدای شي وځي دا که زه ولسي جرګې ته لاړم هلته به د نوماندانو سره په هم فکره ګروپ باندې کار کوم ځکه کله چې یوازې اوسم زه هېڅ نسم کولی کله چې هم فکره ګروپ وي نو زه به د قانون تطبیق یعنی کله چې یو وزیر استجواب ته راغوښتل کیږي یا مستقل رئیسان لوی رئیسان د استضاع لپاره د وضاحت لپاره راغوښتل کیږي زه به د ولسونو چې کوم اعتماد په ما کړی د همغه اعتماد له لارې به حق ته حق وایم باطل ته به باطل وایم او دوی ته به د رایه ورکوم فکر کوئ چې د ولسي جرګې تیر غړو چې اوس ځینې بیا کاندیدان دي حق ته حق او باطل ته باطل نه وای نه که چیرې هغوی حق ته حق او باطل ته باطل ویلی وای نو موږ به اوس ځانونه نه نوماندول همدغه خفګان و همدغه اندېښنې دي چې مونږ دې ډګر ته راوتلي یو او نور غواړو چې خپل استازیتوب د یو نومان شعار هم دې په خپله وکړو نور اجازه ورنکړو هغوی موږ ښه استازیتوب ونسو کولی بنا پر دې نو دې ته وهڅېدو چې په خپله نور هغه څوک دې ډګر ته راسي چې د ولسونو په منځ کې ولسونو ته کار وکړي د ننګرهار په کاندیدانو کې د نور سره ساس توپیر څه دی زه په اوسنیو کې چې کوم استازي چې نوماندان دي البته کوم نوماندان چې ولاړ دي د ټاکنو لپاره په دې کې هغه اکثریت د سیدي چې ولسونو ته امتحان ورکړی اکثریت د سیدي چې له ولسونو سره پاتې سوي دي غیر له هغو نه چې ځینې پخواني ولاړ دي او ځینې ولسونه نه پېژني توپیر مو دا دی چې موږ ولسونو ته امتحان ورکړی له ولسونو سره پاتې سوي یو په ټولنه کې پاتې سوي یو د ولسونو غږ مو د تیرو وکیلانو په ځای باندې موږ د یو استازي په صفت پاتې سوي یو د ولسونو غږ انتخاباتي شوار مې هغه چاته رایه ورکړې چې د خدمت ارمان ولري او څوک له تاسو ملاتړ کوي په ننګرهار کې وایم د ننګرهار د خلکو نه کومې طبقې خلک ډېر له تاسو ملاتړ ښځینه ځوانان ښځو لپاره څه کوي د ولسي جرګې لپاره د ښځو لپاره لومړی که زه د ښځو په صفت د ولسي جرګې ته ځم نو هلته باید زه د یوې داسې تصویر په توګه ولسي جرګې ته لاړ سم چې د ښځو واقعي انځور هلته ویسم د ښځو واقعي غږ هلته ویسم معنا دا چې که چیرته هلته د ښځو لپاره کوم قانون پاس کیږي زه باید هلته د هغې ښځې چې په کلو او ولسوالیو کې له تاوتریخوالي سره مخ ده د هغې غږ هلته ورسوم نه دا چې زه له غرب نه کوم فکر راځي او هلته د ښځو د تطبیق لپاره فکر کوئ چې نور خلکو دا کار نه دی کړی په پولیسي جرګه کې په تېره دوره کې چې اوس تقریبا قانوني وخت هم زیات وخت تېر شوی نور ښځینه وکیلانو دا غږ نه دی پورته کړی نه که یې پورته کړی وای خو اندېښنې به نه وي هغوی موږ ښه استازیتوب ونسو کولی همدا وجه وه چې موږ نن غواړو چې خپل استازیتوب په خپله د حکومت په کارونو څه ډول نظارت کوي که چیرې ولسي جرګې ته لار ومومئ نو د ولسي جرګې د یوې غړې په توګه نظارت څه ډول کیږي معنا دا چې که زه د ولسونو د خیر لپاره فکر ولرم یو نومان د ولسونو د خیر لپاره فکر ولري او هغه په ملي احساس باندې هلته تللی نو نظارت په هغه ډول چې د ولسونو په خیر باندې باید وکړي بد ته بد وایي خو ته ښه وایي کله چې یو وزیر استجواب ته راغواړي یا استضاع ته راغواړي هغه باید په هغه احساس ولسونو په اعتماد کړي د ننګرهار د خلکو لوی ستونزې څه دي امنیت اقتصاد د اقتصاد لپاره څه پروګرام لري
زما طرحه به د اقتصاد لپاره ډیره لویه ده. خو ډیره مننه، ډیره زیاته مننه.